سلامونه په خیرونه څنګه یې ملګرو ښه تاسو خیرونه دي نن به زه تاسو سره د پالک ګوشت ډیره زیاته اسانه او ډیره مزیداره ریسیپي شیر کوم نو دلته مې 2.5 کیلو غوښه راواخیسته ښه مې وینځله بیا مې ټوکرۍ کې واچوله مې چې اوبه ترې لرې شي او دا یوه غټه غوټه مې د پیازو راواخیسته دا مې هم ځان ته مخکې نه کټ کړه نو اول به موږ د غوښې دپاره مساله تیاروو غوښه زموږ سره غټه ده دا به موږ په کوکر کې پخوو نو کوکر کې به داسې 4 چمچې تیل واچوو غوښه کې الریډي چربي شته نو ځکه موږ پکې تیل ډېر زیات لږ اچوو چې تیل لږ ګرم شي نو بیا به په دې کې دا پیاز ور واچوو او داسې معمولي شان به یې سره کړو او 2 پکې موږ ټماټر اچوو دا یو پکې ډېر زیات غټ دی مطلب دا 3 ټماټرو برابر دی مطلب تاسو پکې 3 ټماټر نو وایي چې 3 به پکې موږ ټماټر اچوو نو دلته پیاز لږ سره شو اوس په دې کې موږ 2 چمچې د اوږې او ادرک پیسټ واچوو او ورسره به موږ دا ټماټر ور واچوو کوم چې موږ داسې غټ غټ کټ کړو کوکر کې به دا داسې پاخه شي چې پته به پکې نه لګي مطلب ترکارۍ کې به ردی بیا پته هم نه لګي ځکه ما داسې غټ غټ کټ کړی دي او دا به پکې مسالې واچو کمې کې چې دنیا پاوډر هلدي پاوډر زیره مالګه سور مرچکې اور دا ټکېدلې مرچکې دي کم ته چې دړه مرچ وایي چلی فلیکس ورته هم وایي نو مسالو سره به لږې اوبه هم ور واچو چې دا مسالې ونه سوځي ځکه چې تیل پکې ډېر زیات لږ دی او وچ دا نه پخېږي نو اوبه پکې ور واچو دا پیاز ټماټر هر څه پکې مزیدار پاخه کړو دلته پیاز ټماټر مسالې ښه مزیدارې پخې کړې اوس پکې غوښه ور واچو او دا به په تیز اور باندې داسې 15 منټو دپاره دی پیاز ټماټر کې ښه سره کړو چې دا غوښه د مسالې ښه راکاږي نو دلته د دې 6 منټه وشو مطلب دا موږ د مسالو سره ښه سره کړل اوس په دې کې دونه اوبه واچو چې دا غوښه پکې ښه مزیداره خوره پخه شي اوبه مې پکې ور واچولې اوس پکې یو پیره سمسۍ تاو راتاو کړم سر به پې کېږدم او داسې 40 منټو دپاره به وله پریشر ورکړم 40 منټو کې به دا ښه مزیداره خوړي نه پخه شي نو غوښه مې کېښوده اوس به راشو پالک طرف ته دا زما سره 3 ګېډۍ پالک دي مطلب د پالک ساګ دی دا به زه اول د دې دا ډنډرې لرې کړم او دا پاڼې به ترې بېلې کړم او بیا به یې وینځم نو دلته مې دا پاڼې وینځلې بس په دا داسې نری نری نه خو بس نارمل به یې کټ کړم کله چې تاسو دا وخوټ کوئ او بیا یې تړکه کوئ نو ډېر زیات خوندوري او چې وای نه خوټ کوئ ډایرکټ یې پخوئ نو د هغې خوند لږ بدلي پالک مې کټ کړله بیا مې ورته اوبه کېښودې اوس په دې اوبو کې دا پالک ور واچوم او داسې 15 منټه به یې وخوټ کوم ډېر زیات به یې نه خوټ کوم چې رنګ یې تور شي بس 15 منټه به یې وخوټ کوم بیا به یې اوبو نه لرې کړو یا داسې ووایي چې دا یو 15 غوپې ووهې دې ګرمو اوبو کې نو بس بیا به یې د دې نه رالرې کړو بس د دې 15 منټه وشو دا به د ګرمو اوبو نه رالرې کړو او له پاسه به پرې یخې اوبه واچوو یخې نه خو مطلب دا نلکې والا اوبه پرې واچوو دې پروسس سره چې کله تاسو دا مساله کې پاخه کړئ د دې دا رنګ به همدغه شان شیني نه به تورېږي نو غوښه هم زموږ تیاره شوه ګیس مې پسې بند کړو پریشر مې ترې ویستو اوس به ترې سر لرې کړم او تاسو ته به یې وښیم چې دا څومره مزیداره خوره پخه شوه ملګرو دلته ما ډېره غوښه راغیستې وه ما یې بس په یو ځای به یې پخه کړم بیا به ترې نیمه دې پالک کې واچوم او نیمه به بیا سبا کچالان پخوم هغې ته به یې ور اچوم نو دا وګورئ چې دې ترکارۍ باندې څومره ډېر تیل راغلی دی حالانکې ما پکې تیل ډېر لږ اچولی دا د غوښه کې خپله چربي وه دا ټول غړوالی د هغې دی نو دا وګورئ غوښه مزیداره خوره پخه شوې ده اوس پر دې نه نیمه لرې کړم او باقي نیمه کې به زه دا خوټ کېدلې ساګ ور واچوم او د غوښې سره به یې ښه مکس را مکس کړم چې دا ساګ هم دا مسالې واخلي دا به موږ اوس ډېر زیات نه پخوو بس 15 منټه به په نري اور باندې د غوښه کې پاخه کړو او بس بیا به پسې ګیس بند کړو ځکه ډېر زیات پخولو سره به د پالک رنګ هم تور شي او د دې فایدې به هم ختمې شي نو د دې دا رنګ به موږ تورو نه داسې شین شین به پاتې کوو 15 منټه چې وشو نو اوس په دې کې موږ داسې نیمه چمچ ګرمه مساله ور واچو او یو 4-5 پکې دا اسمان ته ګوري سور مرچکې واچو دا اسمان ته ګوري مرچکې د ملګرو خو وچ دی مطلب فرش والا نه دی که ستاسو سره دا نه تاسو پکې شین هم اچولی شئ او که نه اچوئ پکې هم خپله مرضي ده بس اوس پکې یو پیره سمسۍ تاو راتاو کړو ګیس به پسې بند کړو نو دا دی د دې فاینل لوک زموږ یو ماشوم دی هغه دا ساګ نه خوري او نن هغه دا دومره په شوق خوړلی وو وی چې د دې د ذایقه خو ډېره زیاته مزیداره ده او دا دې څنګه پخ کړی دی سم لګیا و تپوس نه یې کول او باقي کور والا هم سم خوښ شوی نو دا غوښه مې ترې پاتې کړه دې کې به زه بیا سبا کچالان پخوم او که ستاسو زموږ نن ریسیپي خوښه شوې نو په دې خبره زموږ چینل هم لایک کړئ هم سبسکرایب کړئ او هم خپلو خپلوانو سره شیر کړئ چې هغوی ترې نه هم خوندونه واخلي